عارف اذا ممكن هيدر سنجر ابو دوش وده سنجر كده شيء على كام فدي زمانك السنه شي كده بيساو سيبارش سنه شي كوري بس اخو سرشتنا خو زهران دلته خو بسيم كارنا فولا سفارش ترى تمش بتفهم استاد بلار خوب دوست عبد ور کوټواری ملګری حامد علی خان دا زل ستاسو نام زمنګ سپارشی سپوشه زه خو پوه شوم خو تاسو به ډیر سر پوه دا خوله دې په واک کې کا دا جنگ تا شروع کړی شاه مسخره خو یو خبر یاد ساته چې وسله غورځولو ولا زم نه شکست بس تاسو مقدر ماشونه او د ماشومانو خبرې کوي کور ټلیفون خرابو بابا غیر علی غلې بابا کور کیو کور دی تاسو سره سهار خبره کړو وا چې متعلق افسر سید دنی ویډر متعلق خبر وو کی زما خو زه نه وته خلا بابا ته وای چوب شي چسکی نه نه زه وردم بابا غیر د سره کور کارونه والا کړی ابم کول غواړي ټیک ته ځم سلام څه تاسو سوي؟ امه شمایله د نوې هارډر فایل روبو سم. جی. او یو کپ چای مال جوړه. جی. سر تاسو سره ډیسټرب کای؟ خیر خو دې کنه؟ اسی سره تاسو مې تبه څه ګډوډ ده. یو پین کې نو ملوش کې. جی. سر یو مې سلمان صاحب سره خبر وکړئ. هلو ریوان صاحب سلمان خبر وکړئ. ما ته پدې زموږ نوی ټینډر د چا د وجه ریجکټ شو. تھینک یو. شاباس خان ما د هغه زوی کامران ستا سره دوړ ویلاج ما سره شته دی هماغه څه وشو د څه چې خطره وه شهباز خان په خپل مقصد کې کامیاب شو اوس به حامد علی خان زموږ نه زیات د شهباز خان مرسته کوي بابا زه حیران یم حامد علی خان ستا سره دوستۍ اړو خیال ونه ساتلو ګوره بچی په خپلوالیو په دوستانۍ کې فرق وي د شهباز خان لور د حامد علی خان په کور ناسته ده بابا موږ به خیر کومه پورې د بل په اوبو باندې سواري یو بچی چې تر کومه پورې ستا ټلیفون هم د حامد علی خان د ټلیفون په شان کار نه وي شروع کړی نو د دې بیا یو حل دی بابا ته څه ویل غواړې دښمن چې طاقتور شي نو ډاډه دې پکار او چې کمزورې شي نو حمله به کور پکاري حمله څه مطلب مطلب دا بابا
چې فعلاً به خپل کار سره غرض لرو. د شهباز خان مخالفت او د حمید علی خان نه د زیاتو طاقتورو خلکو سره تعلقات جوړول. ویلډن مایسن، اوس ته یو صحیح بزنسمین او کاروباري سړی جوړ شوی. تھینک یو بابا، تھینک یو. هلو عرفان، خبرې کوم؟ په خیر په خیر. تا خو ډمونږ هېر کړي یو. هېر کړي خو تا مونږ یو، ځکه چې نن سبا ستا سترګې په ځمکه نه، په اسمانونو لګي، په اسمانونو. دا څه وایې؟ ته خو څه خفه خفه ښکارې، آخر زمونږ څه قصور؟ کم سړی چې په خپله ژبه قایم نی، هغه د ټولو نه زیات قصوروار وي، او زما په نظر کې هغه ته. آخر ته څه ویل غواړې؟ ما خو پوهې که نه؟ په هر څه باندې پوهې، خو ځان دې کړو کړې ځان. زه په تمه او ته بېغمه. ما ته صفا خبره کوه عثمانه، صفا خبره. زه نور صبر نشم کولی. پاتې شوه د سلمې رشته، نو په هغې پسې ډېر خلک ځي راځي. ما لا تر اوسه چا د غاړه نه دی ایښې. آخر دا دومره تعدیده څه ده؟ دردي نشته که نه؟ ځکه داسې خبرې کې وره وره که ستا تلوار وي او که نه، خو زما تلوار ده. ګوره، ما ستا سره چې کومه واده کړې ده، زه په واده باندې ټینګ ولاړ یم. په سترو کې راته ګوتې مه رامنډه که نه؟ او لکه ما ده اورېدلي چې نن سبا ته څه په نورو واګانو کې ګرځې راګرځې. او ها، ما دا هم اورېدلي چې ته د خپل زوی واده د یو کارخانهدار او جاګیردار لور سره کول غواړې. ګوره، د نورو خلکو په خبرو پسې مزه. ما ستا سره واده کړې ده او زه په هغه واده ټینګ ولاړ یم. زما ستا په ژبه په واده هېڅ اعتبار پاتې نه شو. عثمانه، یو میاشت ټایم در درکوم که په دې دوران کې ته په خپله ژبه قایم پاتې نه شوې، زما ستا لارې د همیش همیش لپاره جدا دي، او زما ستا روري ختم. ہلو، السلام علیکم. مینیجر صاحب څنګه یې؟ ٹھیک ٹھاک؟ زه ښه یم، حالات ښه نه دي جی. سو ریمائنډر د ہیڈ آفس نه راغه، نور انتظار خو مونږ نشو کولی. قرضه زر تر زره جمع کول پکار دي. خو دا انسٹالمنٹ خو ډېر زیات دی سلمان. تاسو چې کله قرضه اخیسته، د دې وخت خو مو خیال ساتلی و. انسٹالمنٹ خو جمع کول پکار دي، ګینې رقم به زیات شي. پلیز جی، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ مائی پرابلم. پرابلمز کیو ډېر زیات ته؟ څه مو خوړه غټ نقصان شوی دی؟ هر څه چې وي، انسٹالمنٹ خو جمع کول پکار دي، ګینې بینک به ستاسو فیکٹری نیلام کی. سر، تاسو مسلسل ڈسٹرب یې، خیر خو دی که نه؟ نه، تور څه تا سره ما یو پرامیس کړی و چې کله مونږ آؤټنګ ته لاړو نو زه به تا ته یو سپیشل کالی پرزنټ کوم. ما سره خو کالی دونه ډېر دي، د نورو کالو څه ضرورت دی؟ ګوره، کالو کالو کې هم فرق وي. دا د سرو زرو یو پخوانی ډیزاین دی، او نن سبا داسې قسم ډیزاین کم ملاویږي. تو ګوره،
کفنه زما خیال دی پیجن دلی بده ستا اوخی ستا د خدای بخلی خزی گلنار رور تکولی شم تا دا پره مون ستا خپلوانی گلنار خدای بخلی شوی دا او پا دی دنیا کی نور زما خپل خپلوانی شتا نا وابده دا سید دا خپلوان انکار نشی کولی و دی خبرینم انکار نشی کولی چه تا پا خپلو لاسونو زما خور گلنار تا دی کندی تا دیکه ورکڑی واف شرار دا حقیقت دی دینا انکار نشی کولی نواب دادا سی مسترا تا دروغ وی گلنا خپل زیر بچکولی پا کوشش کی لاندی پریوتی وا او زب خپل مرزی دل تر عالم کو دی نوی نزب ام لاندی غرزی دلی وی دا نواب دادا سی پا خوی خستات پا دیر زر پوشی بی بی لا خود تا دا ناوی توب جامیم نی بدلی کری خونه دی سمه خواستا وا او چه بیا زمان مخی ترانشی دا سپاسانه چرتت لیشو نوازاده سیب دا سینا منه ستاسو بندو بس صرف پولیس کولیشی آواز که پولیس دا بدنامه مده بخبله کیگی دو خبر که یو خبرو منه یا دا گلنار دیسی جیداد او یا بیا زمان ورهی جمال خان یو میاش مولد درکو گنینو یا با تم خبر شی او دنیا بم خبر شی توش بی کلی سی تا با مسکا شی یا پا خندا شی نو دا دی دا مطلب دی چه ستا موڈ نده او چه کل ستا موڈ بی نو زبر دتا دزوڑا حال ویلی شم س فرمایش نی وایا نندستا هر فرمایش پورا کولی شم ولی نندر تا دا بابا طرف سا الاؤنس ملاو شوی دی ما تا الاؤنس نو پورا حصہ ملاوی گی دا ہر سا زما دی ستا دی خوستا پلاس کی ندی دار سا دا بابا پلاس کی دی سا مطلب مطلب صفا دی ستا دا میشتی تنخواوی چی آغا ختمشی نو بیا دا بلی میشتی پہ انتظاری تا ویل سا غواری پا دی دیر مال حال گا زمک سا حال دی نپخ پل خوخا پیسے لگولی شو او نا چدت لی شو گوراز ما بابا جوانده ده ده طول نظام داغه پا لاسو که ده اسیم ده طول جداد مالک زه یوازیم یوازی ته نی ستا خور شیلم ده او داهی سره ده واده پا انتظار ده سلمان دوستمان علی خان زوی یو زل دو دوی دوانه وادو شی نو داشتا جدادم ده نوالی زما پلار عثمان علی خان سره خبره کرده ده ده واده هیچ چره نشی که ده نو بیا دسه انتظار ده زما پلار ستا پلار دوستان دی او سا خپلوان شو نو دا خپلوالی نورا مضبوطو لی نشو آغا سنگا آغا دا سی چی دا شیلا و زما درور کامران واده گورا دا دا مشران و خبری دی پا دیکی زهست نشم ویلے نو ستم واده کڑی سڑی تم مشری پا دیکی تم دیر لوی کردار ادا کولی شی شابا شابا بچی تو تبوز دارو کون مینڈ کی خوبا نا نا ہو کئی اخر دی دی امیل کی دا سی سجا دوئے چیز تو دمراب سٹ شو او دی دا تلخ پنوان نے کم زینا رس پیدا شو خرائی سرخ بزو گورم خو ستا پاک لگ دیر فکر منیم دا امیل چر تو یو زرگر دکان تر آوڑے ہو سماریر خوخ شو سکم تالا راوڑو دا امیل دا سما دا مورو سو؟ ستا دا مور دا؟ دا سما مور سما پلار لور کرو
اخو دا دیر سنبل ساتلو تخپلی انگور دا پارا دا سزوری خونه دا یو شمتی ڈیزان مخو جوڑی گی نا زد اخپلی مور کالی نشم یرولی تم دا سما دا مور کالی وی دو دا خوڑی را دا خوشحالی خبر دا سی تاتستا دا مور امانت ملو شو اخیر بابا دا غلی خرسولو سبر بابا نا دا تپوس ضرور کم بابا نا کم خواه زدم کلی دا د بابا نه د دې خبرې تپوس کوم سبا به لاړ شو زه به هم درسره لاړ شم راځه السلام علیکم وعلیکم السلام السلام یو تپوس مې نه کولو حاجیو دلته احمد علی صاحب اوسېدل کور جرنده دی صفته څه چرته وي یو څو ورځې هغې دې ځای نه تللی دي تاسو سره څه معلومات نشته چې هغې چرته لاړو د دې خو راته پته نشته بلکې ټول کلي کې چا ته معلومه نه ده چې څه شو چرته لاړو خو چې کله د هغه د لور واده شوی دی ډېر خفه او دلګیر ګرځېدو ناجوړه مو اوقات کې نوکري ختمه شوې وه اسلام علیکم ضرور دوای روړم بچی چې بيد نه یې نشي خامہ خاچی روړې خا بابا د سکول را کول سکول نه ډېر خره ما وظیفه مو شي بابا مو کله ولې پرې خو بچی انسان چې مجبور شي نو هر څه ته تیار شي په کلی کې مې بچی گزاره نه کېده دا مور کارې دی هم یې خرڅ کړو سمې په خپل علاج ولګولې او لکه پیسې مې ستا د تعلیم دپاره کېښې بچې بابا چې تابانه خور راشي هغه مونږ چرته ګوري بچې ما نه غوښته چې تابانه دې زموږ په باره کې فکرمند شي هغې له اوس فکر د خپل کور د خپلې کورنۍ په کار دی ځکه دلته رالم بچې اخیر بیا زړه صبر شي خا جمال ته ماته اوس پرونی سبق لاول وره شاباش خا نننی سبق دی خدای پاک یو دی خدای پاک یو دی ها شاباش مونږ ټول خدای پاک پیدا کړی یو شاباش دا ځمکا اسمانونه خدای پاک پیدا کړی دي او دا نهرونه سمندر دا هر څه خدای پاک پیدا کړی دي تا ته پته ده دا سپومې ستوري دا هر څه خدای پاک پیدا کړی دي خدای پاک یو دی شاباش دا یاد کړه ستا نننی سبق دی ټیک شو شاباش هلو څوک شاباس خان خبرې کوم وایه څنګه دې ټلیفون کړی ما ویل چې تپوس دې وکم حال احوال دې معلوم کم زه ټیک یم خیر خیریت ته خیر خیریت چرته دې آشنا هره به خبر شي چې تالو جبیله ورشي خبره کوه ویل څه غواړې زه څه کار کې مصروف یم کله دې ادې وار او کله دې دادا وار ستا وخت ختم شو اوس سما وخت دی هاو هاو ځکه که نه چې لوی خلک دې خواخوږي شو هم دا لوی خلق خو ستا خواخوږي و اوس سما شو او ستا خو خپلوان هم شو تا ورسره د خپلوارۍ کوشش کړی وو خو دا خوبونه به دې پوره نه شي اوس به ټول مارکیټ کې زما بادشاهي ټول کانټریکټ او آرډرونه به زما منظوري کړي ستا مشرانو زموږ د مشرانو نه ډېر پارزانه جایداد اغستو هغه ټول جایداد به درنه واپس اخلم او ورسره ورسره ستا جایداد به هم اخلم خیر غواړه د خپل جایداد
زه افسوس کوم سلمان صاحب دا زموږ ستاسو ټینډر نشو منظورولی خو سره زموږ قصور دې کې د قصور څه خبره نشته دا د اصولو خبره ده تاسو د کنټریکټ لپاره موجود اصول باندې پوره نه خلئ تاسو بینکرپ شوي یې خو سره موږ یو څو انسټالمنټ اخیستي وو هغه ګوره سلمان صاحب تر څو پورې چې تاسو د بینک کلیرنس نه راوړئ موږ ستاسو ټینډر نشو منظورولی سر ایم سوری پلیز ایم سوری دا چلول درتي دا تا نه چلول دا تا چلول نه دي کنا ته دي بټه نه کوم دا دا دي ها دا غرا او دا غرا او دا څه دي کنا دا چې په لشي دا وچلې کنا ها ته ما ته دا وایا دیکي کوم یو کې لونه خښته دا دا یو ویری ګډ دا ستاره دا به دلته وي جمال بچی ما ستا خبره منل کنا دا خښته ده کنا اوس په ته زما خبره منې ها منې با شاباش ګوره بچی چې زه تا ته کومې خبرې وکړم کنا په هغې به ټولو منه عمل کوې ټیک شوه د مشرانو به ډېر ادب کې د بابا به ډېر ادب کې او بچی چې هر څنګه حالات وي که نه نو دروغ به قلم نه وي همیشه به رښتیا وي ټیک شوه او بچی خپل سبق به یادې چې تا نه غټ سړی جوړ شي ټیک ده شاباش ښکلی ماشوم یې که نه اسکول ته به هم ځې که نه بیا به تا نه پایلټ جوړ شي غټ سړی که نه جمال بچی ستا څنګه شکریا ادا کوم خلک وایي چې مېرنۍ مو ډېره ظالمه وي خو تا چې څنګه د جمال خیال ساتلی دی زما په خیال ده ته خپلې مور به هم د ده دومره خیال نه وي ساتلی زه م چې کله نه دې کور ته راغلی یم ځان د دنیا د ټولو ښځو نه خوشقسمته ګڼم د دې کور عزت او د دې کور د خلکو خدمت کول تا زما فرض دی بس سلمان خان بس باقی موږ نو صبر نشو کولی اخر د صبر هم یو هدي ته به یا موږ ته خپل رقم واپس کړي او یا به درته مال سپلای کړي موږ ته خپلې پیسې واپس کړه چې موږ بل چا ته اډه ورکړو د مدونه یې څنګه پیسې بندې کړي دي تاسو لږ صبر وکړئ زه تاسو ته یقین درکوم چې تاسو ته به خپلې پیسې واپس مې لوشي سلمان خان څنګه به منوشي ستا کاروبار ورځ په ورځ لګیا دی ډونکیږي د دنیا قرضونه دي درباندې او بیا کارخانه دې هم بنده ده زموږ مال ګودام کې پروت دی هغه چې خرڅ شي تاسو یقین وکړئ تاسو ټول ته به زه خپلې پیسې واپس درکوم بس لږ صبر راته سلمان خان دا ستا پرابلمز دي موږ ته خپل رقم په کار دی او هغه هم زر ته زره ګوره سلمان خانه تا سره زموږ ډېر کاروبار شوی دی او تا موږ ته په وخت پارسل لیکلی دی خدای خبر چې څه چلو شو چې ستا کاروبار ورځ په ورځ ډونکیږي او ستا مقابله کې د شهباز خان کاروبار ورځ په ورځ ترقي کوي هغه ته اډه میلاویږي او د هغه ټنډه هم منظورېږي اخر چل څه شوی بس د قسمت خبرې دي کاروبار کې خو لاندې باندې راځي که نه سلمان خان کاروبار ستا خپل دی نفع نقصان هم خپل دی او که بیا تا ته نقصان وشو نو د هغې سزا خو موږ له منع کوو که نه موږ تا ته بس پنځه زره افغانۍ نور کتی شو سلمان خان دا اخري وامن دی ګنې نو بیا به موږ اکشن الو اکشن هلو عثمان خبرې کوم شکر دی چې آواز مې دې واورېدو څنګه یاش نه پخپله میلاویږي نه ټیلیفون میلاویږي ټیک نیم پخپلم ټیک نیم او کاروبار مې ټیک نه دی خدای دې خیر کې اشنا ناجوړه غوندې ښکاري دا دونه مایوسي ولې خپلوان چې خپل ولې پرېږدي نو خلک یې دومره پروا نه کوي چې کله دوستان دوستي پرېږدي نو بیا خفګان یو په دوه شي اشنا څه پوه نه شوم ته ویل څه غواړې ویل خو ډېر څه غواړم خو صرف دومره راته ووایه چې
چې دا دومره زر دې سترګې څنګه بدلې کړې. په مارکیټ کې دې د شهباز خان مرسته شروع کړه او زموږ نه دې بالکل مخ واړولو. زه مجبور یم اشنا. اصل کې دا شهباز خان لور ما کره ناسته ده. شهباز خان زما د زوی سخر دی. ګوره، زه ستا نه پیسې خو نه غواړم، زه خو ستا نه د پخوا په شان مرسته غواړم. نن سبا په مارکیټ کې د شهباز خان ټینډرونه چلیږي او زمونږ که یو نیم کوټیشن وي نو هغه هم ریجیکټ شي. ټیک ده اشنا. ګوره، خو مطلب دا چې تر کومې پورې چې ما نه کېدی شو ما ستاسو امداد کړی دی. تاسو په خپله کاروباریان خلک یئ، پخپله په خپلو خپو درېدل شروع کوئ. نن سبا مارکیټ کې ډېر زیات کمپیټیشن دی، مارکیټ کې مقابله کوئ. هلو، کاروبار کی گٹو تاوان بھی چرتا سو احمد بیرونو سلمان خان مو حوصلہ بھی تا سر دی کو کی زوڑ کے لوش دین اڑان دی ماتا سو دمرا پریشان نہ ہوئی دی. خان جی، بس دغ دنیا دا کل سار وی کل ما خام شی کل شپ شی او کل بیا سحر شی ورنا شی، بس دا جون سر تڑلی سی زون دی. تا سو فکر مکو خدای بخیر کی. سنو برچا چا، دا ځل نقصان ډېر زیات شوی دی، زه حیران یم چې څنګه به یې پوره کړم. بس خان جی، دنیا په امید خوړی شي، تر څو پورې چې ژوند وي د امید لمن نه دي پرېښودل پکار. په نامه خو شاهزادګۍ، خو پیسه ټکه در سره نشته. ستا په پیسه ستا رور عشق کوي حامد علی خان. تاسو دواړو ته ما څو څو ځلې ویلي دي چې ما ته د رور نامه مه اخلئ، زه د رور نه هېڅ نه غواړم. که ته نه غواړې نو څه چلو شو؟ دا موږ د څه دپاره یو؟ موږ یې ترې غواړو. تاسو داسې نه شئ کولی. آخر ولې؟ دا ستا حق دی، ستا عزت خپل ورور سره. آخر ته ولې نه پوهېږې؟ زه په تاسو پوهېږم چې تاسو څه غواړئ، خو داسې به هېڅ چېرې نه شي. که تا ته د پیسې ضرورت نشته نو مونږ ته شته. که ته خپلې حیثې پسې نه ورځې نو دا خدمت به دله مونږ وکړو. تاسو هلته نه شئ تللی، د دې خبرې اجازت زه تاسو له چرم نه درکو. ته نه منې نو مونږ خو مجبور یو. آخر د لکونو جایداد ستا ورور ته څنګه پرېږدو؟ ګوره مورې، ته نه غواړې چې زمونږ هم روزې شپې ښې شي، د دې کور حالت لږ ښه شي؟ ته به خپل رور دومره ورسته ولیکې؟ تا وطن خو هغه چاته پیسې رانه لېږلې او نه یې ستا تپوس وکړو. ستاسو خبره زه په یو شرط اورېدی شم، رور کره تللی شم، خو د هغه نه خپل حیثه جداد نه شم غوښتلی. ته به هلته ضرور ځې او خپل حیثه به ترې غواړې. که داسې نه منې نو بیا ملته پاتې شه، دلته رانه شې. که ته خپه او که ته خوشحاله، موږ به ستا د رور حامد علی خان نه ستا حیثه ضرور اخلو. هلو ګوري سلمان صاحب، تاسو ته موږ سو سو ځلې ویلي چې دا آؤټسټینډنګ ډیوز کلیئر کول پکار دي. زه افسوس کوم چې زموږ خبرې باندې تاسو هیڅ غور ونه کړو، او د بینک اماؤنټ دومره جمع شوی دی تاسو باندې چې هغه ورکول خو ډېر ګران دي. بھائی د بینک کوم څه رولز ریګولیشن دی؟ زه افسوس سره وایم چې د روانې په 15 تاریخ باندې ستاسو د فیکټری او د دفتر نیلامي ده. پیاده ولی ستاسو گاڑی څه شو؟ د زمانه چې غری دی، کله پاس او کله پوس. څه پوه نه شوم، اخر چېر څه شو؟ سره دښمنانو د لاسه او سره دوستانو د لاسه. دوستان دې چې پریدي نو سړی دنیا بدل شي. دښمنان خو دې زه پېژنم، خو دوستان کوم دوستان ور سره دوستی پرې خو؟ شلا ستا پلار موږ سره هغه ټایم کې دوستی پرې خو چې کله موږ ته دغه دوستی ضرورت. سلمان زما پلار مجبور دی،
ستا دشمنان اوستا هغه دوستان دي خپلوان دي او هغه دا دوستي دا خپلولي نور مضبوطول غواړي د شاه عباس خان زوی کامران ستا په تمه ناست دی رښتې خلک غواړي خو دا ضروري نه ده چې کومه رشته خلک وغواړي هغه مې لوم شي بیا سې ما ته هغه رشته نه ده منظوره ستا فیصله ستا رو مشرانو په لاس کښې ده شیلا هغوی ته دا رشته منظوره ده ستا د قسمت واګې ستا د مشرانو په لاس کښې ده تر څو چې سلمان زما سترګې د کتلو جوګه دي زه به ستا انتظار کوم زما زړه نه ستا یادونه نه شي وتې بیا خفه ښکاري جمال خان بچې دلته ماله راشه راشه بچې جمال خان بچې بابا له ورشه که نه ورځې تاوانې تا په جمال خان څه جادو کړی دی کله نه چې ته دې کور ته راغلې جمال خان زه هېر کړی یم ماشومان دي چې کوم ځای ورته زیاته مینه میلاو شي همدا هغه ځای شي نو ستا څه خیال دی چې زما جمال خان سره مینه کمه شوې ده دا خو لږ نن سبا مصروفیات دي خو جمال خان په مینه مور دی ما جمال له ستاسو د ایسې مینه م ورکړه دې کې شک نشته چې مور مور وي پلار یې ځای نه شي اغېستی او د مور غېږې خو د ماشوم دپاره جنت وي ستاسو خبره ټیک ده خو د پلار مینه ماشوم دپاره داسې وي لکه د سرو زرو کالې چې پاله شي تاوانې زه ستا ډېر شکر ګزار یم ما به سوچ کوم چې دا ژوند به څنګه تېرېږي د جمال خان پرورش به څنګه کېږي خو ستا راتلو سره زه بالکل بېغمه شم خو جناب بېغمه کېږئ مه د جمال خان دپاره لږ شاپنګ پکار دی او ځان دې هېر کوه سبا به تاسو دواړه ما سره شاپنګ ته ځئ او زما طرف نه تاسو ته یو سپیشل ټریټ تھینک یو ها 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 بس ټیک شوه د خدای په امان هسې تاسو سره مې یو خبره کوله وایه وایه نورستان دا جایداد ذمهواري غسو ته تیار دی ستا خبره په ګل بدله خو د بار بار وینا ضرورت نشته دا ډېر د کړاو کار دی کوم کار چې بوډاګانو ته ګران ښکاري هغه کار ځوانانو ته آسان ښکاري بوډاګانو ته پکار دي چې ځوانانو ته یې لارې پرېږدي زه به څه ویمه چې ستا هم دا خوښه ده او نوروز خان هم دې ذمهواري غشو ته تیار دی نو زما هېڅ اعتراض نشته زما اعتراض شته مخکې خپلې خور ته ایسه بېله کړه بیا جایداد زوی ته حواله کړه ماما نن مونږ فیصلې له راغلي وو او مور مو ځان سره راوستې ده که ستا دا خیال وي چې شهزادګۍ خپله ایسه نه غواړي نو نن راغلې د خپلې ایسې غستو دپاره خورې راځئ کېنې که نه تاسو هم کېنې که نه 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 مونږ کېناستو له نه وو راغلي فیصلې له راغلي وو او دا فیصله نن په دې وخت په کار ده فیصله زما په لاس کښې ده بابا سټو جایداد ما ته حواله کړې تاسو ما سره خبره وکړئ زما د ترور هم تپوس وکړئ که نه چې دوی څه وایي ستا ترور همدا وایي داسې چې مونږ وایو زه چې سبا یم هغه څوک نه اوري دې خلکو زه ډېره مجبوره کړم ځکه دلته رانم زه در ورنه د یوې پیسې تمه نه کوم کوم سړی چې د لور خور او ښځې جایداد په تمه ناست دي هغه ډېر لالچي او بې همته انسان وي دغه شان دې دواړه هم بې همته او لالچي انسانان دي چوپ شه کفت خولې نه ونه باسې مونږ به ستا ایسه ستا د ورور نه ضرور اخلو که په زور یو که په رضا ته هم دلته ناست اوسه کور ته رانه شي زه ګورم چې ستا ورور او ستا راره ستا ته څومره مېلمستیا کولی شي راځه لکه
د جیداد خو د بل وارث پیدا شو. وارث هو خو زمونږ هیر و. اوس خو دې یاد شو که نه، ستا ترور خپلې سیاسي ډولې دپاره دې کور ته رارسېدلې ده. رارسېدلې ده خو لیسه ورته نه ده میلاو شوې. چې د کومې بلا تیمنده شپه راځي د هغې بلا نه مه یارېږه. د دې بلا بس هم یو علاج دی چې د کاروبار د جیداد ټول انتظام ته په خپل لاس کې والې. کینی نور وارثان به هم دې پیدا شي او بیا ستا خور شیلا هغه هم تا سره په دې جیداد کې برابره شریکه ده. الا په کور ناسته ده، د هغې نه هېڅ هېره نشته. تر کومې به یې کور کې ساتي؟ ما درته وویل پاکي خوښه ستا خپله. دونه پریشان ولی خیر خو دی کنه. ته څه خبرې؟ د عثمان علي خان جیداد میلاویږي. نو دا مو خو یوه ورځ کېدل چې داسې کارونه کول ته څه کولی شې؟ زه هر څه کولی شم. زه دا نیلاوي بندولی شم. ته په خودی دا د لکونو د کورونو خبرې دي. دوستۍ دپاره دا هېڅ هم نه دي. زه د هغې ذمواري اخېستی شم. دونه عثمان علي لپاره تللی والی نو مخکې نه به دې غم کړی وي. زما دا خیال نه و چې خبره به تر دې پورې رارسي. او که اوس هم ما د عثمان علي ذمواري وانه اخېسته نو د هغه خاندان به تباه او برباد شي. ته خبر یې چې تا زمواري واغسته دا لیلامي بند شوه نو سبا له به هر څه تا نه غوښتی شي. او دا جیداد یوازې ستا نه دی، دا زما د بچو هم دی. خو نه، زه ستا دا خبره نه منم. زه به د هغې امداد ضرور کوم. نه بابا، دا یې تاسو نه شئ کولی. پردی اور کور ته نه شئ راوستی. پرېږدئ خیر دی. کینې پلیز. مهرباني. تاسو د عثمان علي خان جیداد وکتو؟ هم کتو. چی هم کتو؟ نو بیا به نیلامي شروع کړو. وړمبی بولي ده 1 کروڑ روپۍ. 1 کروڑ 1 کروڑ 10 لک روپۍ. زما فرض دی 1 کروڑ 60 لک روپۍ. زما 1.5 کروڑ روپۍ. 1.5 کروڑ روپۍ یو، 1.5 کروڑ روپۍ دوا. یس سری زه لږ لیټ شوم. کینې پلیز. اخري افر څومره دی؟ اخري افر دی 1.5 کروڑ روپۍ. 1.8 کروڑ. 1.8 کروڑ. 10 لک کم 2 کروڑ روپۍ. زما 2 کروڑ. زما 2 کروڑ 60 لک روپۍ. 2 کروڑ 60 لک روپۍ یو، 2 کروڑ 60 لک روپۍ دوا. 2 کروڑ 50 لک روپۍ. 2 کروڑ 50 لک روپۍ. 2 کروڑ 50 لک روپۍ یو، 2 کروڑ 50 لک روپۍ دوا. 2 کروڑ 50 لک روپۍ درې. مطالعه لګیا ده کېږي. تاسو کوم لیلامۍ لتلي وئ؟ د هغې څنګه چلو شو؟ چې کومې لیلامۍ کې عصمت الله خان موجود وي هلته بل څوک بولي نه شي ورکولی. یعنې کې تاسو هغه جیداد واغستو؟ یقینا، او ډېر ارزان ملاو شو. که خیر یې څه 1 کروڑ پورې په دې کې منافع وشي. ویری ګوډ. اسې دا خلک څوک وو؟ عثمان علي خان. عثمان علي خان او دغه زوی سلمان خان. ولې ته دا خلک پېژنې؟ سره